د ویو افغانستان یوټیوب چینل ګرانو کتونکو سلامونه او نیکی هیلې مو باندې. نن ورځ موږ راغلی یو د ننګرهار ولایت کامې ولسوالۍ اړوند نوآباد کلي ته. د نوآباد په کلي کې به تاسو ته د کلیوال ژوند لایف ولج لایف یو خپرونه به ټکه کړو. تاسو په دې خپرونه کې هغه کلیوالي ژوند رسم رواج هغه او کروندې به وګورئ او دغه ویډیو تر پایه شېبې پورې وګورئ. مننه. بته جن نه خالي دی ولا کان دی لګه دی بيغم څنګه پدې احمد bale bale sir موږ کیسه ته نه چاندې اوکي سرټیفیکټ و سم لا خرو شو کیږي به تل وګورې علی ګل ما بخیر علی څنګه جوړې بخیر دا خو د سیډي ماشاءالله چې ډېر زیات دی پکې زه د پیسو کار نه کوم دی کې بوټي کرم بغیر پیسو ورکوم هر قسم لیمو نارنج مالټا وغیرہ وغیرہ
دی مشر نه شاه خو دی کې ګټ په ګرا ولا دا ودلا کار کوونه بس دی ورځ زه واستاز دی مړه ما ورته ویلې ما ورته داسې ویلې چې روکیا دې غاړې نه تر هغې غاړې پورې دغه بر دې یو ځي پورې واخله او خیر دی ترز وی لري تبو لري سبا ته به مات Thank you.
خرابېږي خو دې هوا ووهلې که نه ولا کوي چې شیمن وکړي د ویو افغانستان یوټیوب چینل ګرانو کتونکو ډیره ډیره مننه چې زمونږ دغه خپرونه تر پای شیبې پورې مو کتل. دا د زمونږ د نن ورځې خپرونه چې مونږ په کامی ولسوالۍ کې هغه کلیوال ژوند یا ویلج لایف تاسو ته ډکه کړو او تاسو ولیدل چې په دې ویلج لایف کې هغه د دې کلي هغه حاصلات چې او خلک بزګري او هغه رسم رواج د دې کلي تاسو ولیدل او د هغې په خوا کې هغه کلیوال دوکانونه هم ولیدل. د لا ښکلې خپرونو او ښایسته خپرونو دپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ. سبسکرایب په خوا کې د ګونګړي بټن یا د بل آیکن هم کیکاږئ تر څو زموږ نوې خپرونې تازه خپرونې تاسو ته راشي. په پاک الله مسپارم. تر بیا الله مرشي.